دا ماشاءالله ګور ورته ښه ماشاءالله بچی خبر برابر کوله دا یار بس روره په 400 باندې عدد ته ګور ورته ښه هو الک هو یو شوټ بلم را کاګه شاباش ځوانا مخ خرابېږي او بس تلو خړې دا غاش یو بلو شاباش استغفر الله ورک ولا سم برابر کا مال نه راکړې کوي شوټه ظالم ادم رخوانې درکړې دي اوخه دو خړې دي اوخه ښه ته ونه شهرو لګ ته ورکه هغه لکه یې درې دې مړه دې بې خونه باسه وعلیکم السلام پکې دګرا وره कपड़ा देखे ना मुँह तो बदला वाला का ना वर्क शुरू का शाब शाब खड़े थे सूट वर का नोरम بس ته خړې نه وای لاندې شو لاندې سوځي به وای شاو بچې او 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 بلکه بلکه دې کار شي بلکه یاره دغه ته چې لمه را پې پای کنه او ولا چې دې یاره هغه شي بس ور بس ور بس سر کله پاتې کې میته دې کې ور اته کې میته دې بوګي دې نن دې